السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، گران کتن کو اور عید کو سلیم اللہ دیونی پروگرام سرستہ سو پر خدمت کے حضر ماں پنندنی پروگرام کے ماں سر محمد سی وی این دا پارا چکم ڈیر زیاد خدمات اور کئی عطا اللہ سے داغو سر با مختصر انٹرویو کو، بلکہ ڈیر انٹرویو نے زموں کا شروع ہم دی کوشش بکو چی دوی کم نوے کار دے یا نوے ترتیب دے دوی حوالے سر بدلوی سر پختنی کو اول بدوی له مقور کو مختصر شان تعارف کو کی ستاسو د سی وی ان حواله سم یو څو الفاظ وای. بسم الله الرحمن الرحیم. ډیر زیات مننه سلیم صاحب او ستاسو د ګلی چیرمن صاحب. نو خپل تعارف په بدای شهر زمان مت اولاد رانی دي دا په جوړ ډیر خلک می شکر دی پیجنی. او سی وی ان زمونږ یو اورګنایزیشن دی، کمیونټی ولنټیر نیټورک، کم چې د 2008 نه په باجوړ کې کار شروع کړی دی. اعتماد کونډو مختلف پروجیکټ زمونږ په باجوړ کې چي. صحیح کدا راته وای تولا صاحب لکه څنګه ستاسو ذکر وکړو، موږ مخکې پروګرامونه شوي دي او دا ظاهره خبره ده څومره کتون کې دي او ریدون کې دي او ستاسو پروګرامونه ګوري، حالانکه تاسو ډېر کم راځي په سوشل میډیا، خو بیا هم چې کوم ډېر خلکو ته بردي پته وي د سی وی این حواله سره چې تاسو د یتیمانو لپاره کار کوئ. په دې باندې ډېر زیات خدمات زموږ تیر شوي چې کوم دي دا موږ ذکر کړی هم دی، بیان شوي هم دي. نوې ستاسو داسې څه منصوبې دي چې یاره دغه کم زمونږ یتیمانان دي، کونډې دي، چې دا په ښه طریقه باندې چې کوم دی تاسو هغوی له سپورټ ورکړي؟ سلیم صاحب، زمونږ خو مطلب الحمدلله څلور پروجیکټ چلیږي. هر یو پروګرام چې کوم دی، منصوبه چې کوم دی، هغې ته مونږ د یو منصوبې د یو پروجیکټ نوم ورکړی دی. بیا د هغې دپاره مو یو صحیح سټرکچر ساز کړی دی او الحمدلله زمونږ سره ملګري داسې دي چې مطلب هغه په دې شینو باندې ډېر ښه پوهېږي. مونږ هر یو سیټ اپ د یو پروجیکټ په شکل باندې چلو. نو ټول ناول نه خو زمونږ دا و چې یاره مطلب ارفن او ویډوز دپاره چې کوم زمونږ پروجیکټ کو، الحمدلله په هغې کې زمونږ سره 500 پورې یتیمانان ماشومان دي د باجوړ په مختلفو کلو کې، سیمو کې. او دا ماشومان چې دي نو څه په پرایمري سکولونو کې دي، څه په سرکاري پرایویټ سکولونو کې دي، او څه په مدرسو کې دي. او زمونږ دې کال کې یو ترتیب شروع کړی دی چې یاره مونږ به 200 داسې ماشومان چې هغه یتیمانان دي او هغه لږ ډېر مطلب قابل دي هغې کې څه کولو، لږ ډېر داسې ټیلنټس پکې، نو هغه به مونږ د خپل کلي علاقې د ټول نه په بهترین سکولونو کې داخلو. نو د هغې سټارټ مونږ اغستی دی. ان شاء الله مونږ په دې کال کې 200 پورې داسې یتیمان ماشومان په پبلک اسکولونو کې داخله، او دا غي چې د اسکول اول سره څومره دا غي ضرورت دی به موږ پوره کوو. او په دې کې موږ د مددې علاقې چې څومره پبلک اسکولونه دي دا غي د مرګرو شکریا ادا کوو چې هغه زمنګ نه دغه ماشومان پیسونه نه دي پیسه هغه موږ ته ماپ کې، او دا غي د پاره موږ مطلب یونیفارم دی یا دا غي بیگز دی یا دا غي نور ضرورت دي نو هغه ته موږ پوره کوو. نو اولنې پروجیکټ کوم موږ دا دی چې د ارفن اورډز باره کې دا زمنګ روان دی الحمدلله تر اخیره پورې به درسي. د دې نه دویم چې دی نو بیا زمنګ خپل کور یو پروجیکټ دی چې دا غي د پاره الحمدلله موږ نه کینال از مکه غستې دا ته کینال، او زمونږ اراده ده چې موږ دا 10 12 کینال ته ورسو چې زمونږ څه څومره زیات از مکه نو راته موږ مطلب نور پاره کې ډېر ډېر څه وکړو. نو دا غي د پاره موږ ته کینال از مکه غستې دا کوشش هم دا دی چې دغه یتیمان ماشومان موږ ته راټول کو، او هغه زمونږ د نظر د لاندې دا غو خط تعلیم او خط تربیت وشي. نو ان شاء الله سکه لپاره موږ پاره باندې سٹارټ حلو شي دا غي یو بولډیوال تا وکړو، او بیا به آهسته آهسته پاره باندې کار کیږي. نو دویم پروجیکټ خو زمونږ دا او دریم پروجیکټ زمونږ دا چې موږ د خپل روزګار په نوم باندې یو منصوبه شروع کړې وه. تر اوسه پورې موږ 14 فیملی ستا د خپل پر روزګار په نوم باندې موږ کار شروع کړی دی. کونډو زنانه او ته د هغوی په کور کې چې هغه د محتاجۍ نه خلاص شي، د خلکو ته د لاس نیولو نه خلاص شي، او په خپلو خپو باندې ودرېږي، او مطلب هغوی ته په خپل هم سره میلاویږي او د هغو بچیان سبق هم وي. څلورم پروجیکټ چې دی نو هغه زموږ ورورولي ده، کوم کې چې موږ ډېر زیات مرګري استو د 390 الحمدلله موږ سیوا شي وستو، او هغه کې هم سوچ دا دی چې خدای مکا کلم زموږ د مرګرو کې چاته څه داسې مسله راځي چې هغه د موږ په شریکه ودري او هغه حل کوو. خو هغه کې مین مقصد دا دی چې خدای مکا زموږ په دې ګروپ کې څوک هم پات کیږي، نو موږ به د هغه د بچو د پاره، د هغه کونډي خور د پاره څه دومره پیسې راټولو چې هغه موږ د محتاجۍ نه خلاص کوو، او د هغه د پاره په پیسو باندې څه کار شروع کوو، او هغه بل چاته محتاج نشي. ٹھیک. تولا سے بھی یو دو پروجیکٹ حوالے سے تھا کو دما تک ڈیر خل لگی بہترین لگی کمنگو کو رونن سوا جس کو پلائی تنظیموں نے دی کار کئی خود دی کوشش دائی کہ یار وقتی طور مطلب یو کونڈا دن واغا دا پارا تو چاندہ ماندو کو اگلا پیسے اور خدا پتی بانے دا گئی تو کور نظام نے چلی گئی سنگ چتا سو ہوئی چیئر منگا دا کاروبار یو دغا دا یو بہترین سوچتے یو خود سوچتے خود تر اوسه پورې تاسو باندې کې څومره کامیاب شوی؟ آیا دا کاروبار تاسو چاله سٹارٹ کړئ دا خو نه ده چې په دویم ورځ هغه بیا خاتمه
نو د دې بیا روستو چې چیک اند بیلنس بالکل جی زبون سره مطلب دې لپاره خپل یو طریقه کاری هغه باندې منګه چلی ګو دې لپاره خپل کمیټي یې کې در سلور مرګري چې هغه دې ټول فیډبیک کاری په غیب سره ګرځي دغه معلومات کوي دا کاروبارونه الحمدلله 14 فیملیز ته چې منګه شروع کړي دا کامیاب روان دي په دې کې یو دوه ناکام شوم د دې چې هغه ایریا د سوي چې الته مطلب د خلکو دو دا غستلو غفاور غنی مطلب زبغه مو چې دا غوی پرچیزینګ پاور نه چیر مطلب او تو انا غمر نه لري چې هغه به مطلب ال ته دکان کولاو کې هغه کونډه نه ته دا غیر یا خلق به دا غوی نه غستل کوي او هغه کاروبار روان شي په دغه کې منګه یو دوه درې زینو کې مطلب غنا کم شي دی خدای دې لپاره منګه سوچ شروع کړي دي او اوس منګه ټرای به اسمان دي اختر نمخ کې منګه 20 فیملی ست چرګان واغسته درې درې چرګان متواغسته چیرې تاسو دا چرګان چې دین د ځان سره ساتي د دې انډه خرڅوي او مطلب سپه ماشومان باندې خوري او د دې سره به د ماشومان صحت هم برابر وي او د دې وغه تعلیم هم جاري ساتي نو دا هم په ټرای بیس باندې غسته دي الحمدلله تر اوسه پورې یو شکایت هم نه راغله او کوشش هم دا دی په دې راتلونکي میاشت کې به منګه 10 فیملی سپه کې راوباسو چې هغه ته منګه 25 30 چرګان ورکو صحیح زکه دیما دی ویل ټرین شو لپ پوی شو نو 25 30 شرګان چې منګه ورکو نو مطلب پدې کې به دا نه د چیرې د علاقې خلق دی د غوی پرچیزینګ پاور نشته دی خو مطلب التا چرګان کې زین نشته دی خلکو سب کور کې زیشته دی نو هغه به د غنډي راوړي بازار کې به خرڅي او مطلب درس به دا کار روان دی زبردست ډیر بهترین بل یو پښتنه تاسو درورولې پروگرام حواله سره خبره تر وکړو زه د ډیر وخت نه نیمه چې دا پروگرام روان دی تر اوسه پورې تاسو ته داسې واقعې مخې ته راغلي ده چې خدا نه خواسته بده کې څوک وفات شوي او هغه تاسو فیسیلیټیټ کړي بالکل جی داسې دا زمونږ یو مرګره هغه مطلب شهید شو په دغه دماکه کې کوم چې په باجوړ کې شوی نو هغه ټیم کې مونږ 200 مرګري 300 تل مونږ نو رسیدلی نو دغه لپاره مونږ ټول مرګرو 3000 روپۍ راټول کړل او هغه ته مونږ پاتې ما دي 600000 روپۍ ورکړي مطلب هغه ته د سرکار د طرف هم څه پیکج ملاوي دو خو الحمدلله د سرکار نه مخکې مونږ هغه تخپل کم پیکج چې هغه مونږ ورکړل دغه چې کوم مونږ وعده کړی و هغه مونږ یو مېش کې دنه دنه پوره کړل او دا زمونږ د پروګرام پالیسی دا چې به د نوې مانت به مونږ هغه ته د پیسې ورکو خدا مونږ راټولو خدا مونږ قرضو خو دې لپاره مونږ سم کو خدا به یو مېش کې دنه نه دنه هغه ته ورکړي کی او په دې خپېستو چې هغه ډېر بهترین مرګره زمونږه چې هغه شهید شو وفات شو خو ځا په دې زړه ته یو یو سکون ملاويږي چې او مطلب هغه چې کوم وعده مونږ کړی و یا هغه زمونږ سره کړی و هغه مونږ پوره کړل صحیح اگران کتون کو اوریدون کو مونږه د پروګرام مقصد د مختصر کوي ځکه چې په دې باندې ډېر زیات بحث شوی دی د سی وی ان پروګرام حواله سره او د دوی ډېر زیات خدمات چې زمونږ خلک باندې مونږ کوم بیا دا خبره ډېر چاته وګدي زکم په مختصر دغه کې راغونډه کړو چې کوم نوې دي خدمات دي نو هغه مو کوشش کوو چې دا شامل کړو یو پښتنه د کوم بیا پروګرام ویل ډکو منیجر صاحب یو زما اهم پښتنه دا نن سبا کوم ګورو په لاهي تنظیمونه د سوشل میډیا د لارې او دغه شان مختلف پلیټ فارم دي د دین بغیر نه چلی ستاسو د سوشل میډیا دغه چې کوم دې کمزورې دي په ګراوند باندې ستاسو خدمات ډیر زیات دي د دې وجوهات څه دي او خنه د جیر د سوشل میډیا هم دغه شان سترنګ شي چې د دې سستر د پروګرام نور یره چې داسې د شروع کې زمون په خپل زمون په زړه کې دا و چې کومنګ د څومره څکو د څو اکټیویټیز او دا مطلب خلکو ته شو کو نو مطلب مونږ یته د پاره کو بده کې دوا یری وي زمون یو خدای د چې خدای مکه زمون چې کوم ثواب مونږ ته ملاويږي نو داسې نه چې هغه زمونږ ځای شي ځکه چې د ارث مونږ د اخرت د ګټې د پاره کو شکر دې ته مونږ خبر اوري او دوی مدا و چې یره مونږ د 57 کو نو چې داغه عزت نه پسته نقصان ورنراسي مطلب دا ماشومان دي دا کونډې دي دا نن ماشومان دي سبب د زلمی او دا سوشل میډیا نه یو شیم نور کیږي 50 کال پس هم د بس شیر استلې دغه دوو ير د واجینا مطلب منګه ډیر زیات اکټیو په سوشل میډیا باندې نه بلکې منګه زب تاسو ته ویم زمونږ د سی وی ان پیج منګه په 2014 کې دا جوړ کړي او روانو تر اوسه پورې زمونږ 7000 فالوورز صرف ست مطلب دا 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 په دوه درې میاشتو کې دي تر سي چې کله هغه شان ویډیوز کې چې ته چا سره کې نیو مطلب هغه زنه غواړم چې ویما چې په هغه طریقه باندې وکي نور الحمدلله د 2008 نه موږ کار شروع کړل دي او سو کم چې راځي زمونږ سکینه موږ په دې خوشحالي وو چې عمر کې راشي او غاز موږ سره زمونږ په کار باندې نیو کې چې ردا کار دسی وکي دسی وکي یم دسی ولي کله دام دسی ولي کله په دې موږ خوشحالي وو او د 2008 نه تر اوسه پورې زمونږ سره د یو یورو په حساب صحیح اولا صاحب آئندہ د پاره ستاسو راتلون کې وخت کې د سوشل میډیا د لارې داسې پروګرام چې دغه شته څنګه چې تاسو ویل یو ماشوم دی یو کونډه دغه سکرین ته یا دغه تر اوستل دغه زمونږ قانوني ام جرم دی په کار هم د جلسې وشي خو دغه متبادل طریقې کار شته که چېرته دغه کس کوم په بیک وساتو او هغه کوم سپورټ یې هغه باندې خبرې ترې وشي چې یاره داسې یو فیملی و کمزوري و ضروري نه دی دغه د ایډرس د نوم او د دې ذکر وشي
خو کو په دې طریقه باندې ستاسو د پروګرام څه اراده لري یا چې کوم زموږ د علاقې مشران دي مطلب صاحب سر وخت خلک دي د دوی څه اراده لري چې اراده شنه یو پروګرام شروع شي خبرې او جی بده باندې خو مونږه مشوره کړم دا پاک چې مونږه زیاته مشوره بیا د چیرمن سیب سی خیر رحمان سیب څخه چې بده باندې کویږي نو مونږ یو پروګرام شروع کوو د خیره سره مطلب ستاسو دا غوي او د ټول مربور تاون سره چې مونږه سی وین مهمان په نوم باندې یو پروګرام شروع کوو چې مونږ به یو مشر راغواړو د علاقې هغه مطلب بدانه چې دا د مونږ سره مطلب ډونیشن وکړي مطلب زمونږ ته یو خبر وکړي مونږ ته یو خلار وکړي یا زمونږ سره ډیر تعاون وکړي یا مونږ غواړو چې دا زمونږ څومره 200 ماشومان تا پدې کال کې ملا تړلې ده چې پدې کې د زنه ماشومان سپانسرشپ وایي چې د سومره ضرورت دي زبدا پوره کومه نو د سی وی ان مهمان په نوم باندې د سی وی ان ملما په نوم باندې ان شاء الله موږ یو پروګرام شروع کوو د خیره سره نیکسټ ویک کې ان شاء الله دا میرا دشته صحیح په اخر کې یو مختصر شان پیغام کوم چې ټول خلکو ته دا دی شکر دی الکان په غي باندې کار کوي په 2008 کې چې کله موږ کار شروع کوو نو مطلب په هغه وخت یو تنظیم نه زما پیغام دا چې چرته تاسو درښه ځوانان یې ستاسو لکان یې ستاسو یو یو دوه دوه درې درې راټول شي یو تنظیم ساز کوي یو غونډه ساز کوي او چرته دې تین غریب به وسپو کار دې راشي ډیر زیاته مننه تاسو له سپته وخرا کول یو جهان مننه څنګه چې نن په تونکو تاسو د منیدې څخه خبرې اترې ووري دی د سی وی ان حواله سره کوم ډیر مختصر ټیم کې ډیر تفصیلي خبرې وکړي دا وایي چې کوم د سلون پروجیکټ چې کوم روانې ټول بهترین دی او باندې خصوصا دا چې یاره د غریبانو لپاره د روزګار ترتیب نو دا ټول عمر هغه د سوال او د غوښتنې نه کوم دی بچ کول دي مونږه سپورټ هم د دوی سره دی او دا کوم پروګرام چې دوی ویل ان شاء الله د سوشل میډیا د لارې کوشش وکړو چې ډیر زړه دی پروګرام اغاز وکړو او په بهترینه طریقه زموږ کوم مشران دي هغه د طرف له بخت تجاویز راځي خ لار برخه ته کوي ډونیشن به هم کوي ډیر مشران داسې شته چې هغه وسته دي نو ان شاء الله دا وکړو د بل پروګرام پورې ما سلیم الله لره راکې اجازه خا د باد او بریالي اوسې د الله پامان.